الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم درود شریف من صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. تیر جمعہ د باطن په گناهونو کې یو عام او خورشوي گناه شهرت پسندی د دې سره تذکرہ شوی و. د شهرت پسندی سره نزدې او د دې هم مثل یو ګناه بل ده چې په معاشره کې خلک د سره ګناه ګڼي نه، حالانکه دا ډېر لوی خطرناک اثرات لري او د ډېرو ګناهونو سبب او ذریعه جوړیږي. هغه تعریف پسندی ده. تعریف پسندی یعنی دا خوښول چې څوک زما ښه تذکره وکړي، څوک زما مده وکړي، څوک زما تعریفونه وکړي. دې ته خوشامندی پسندیم ورته ویلی کیږي، مدح پسندیم ورته ویلی کیږي، ستایش پسندیم ورته ویلی کیږي، او عربی کې دې ته حب المدح ویلی کیږي. دا انتهایی په دې معاشره کې عام شوې ده. عام خو عام خلک دي، یو ډېر حده پورې الیاز بالله علماء او خواص هم په دې کې داخل شوي دي. کمن چرته فکر او سوچ وکړو، په دوو مقاماتو کې بالخصوص د ډېر زیات عام معامله شروع ده او جاری ده. یو چې دا کم اشتهارات چاپ کیږي، دا پوسټرې، په دې کې ډېر زیات مدح سرایم کیږي او مدح پسندیم پکې کیږي. د یو کس نوم چې په پوسټر باندې لیکلی کیږي، نو د دنیا ټول القابات ورسره راجمع کولی کیږي. بس اوقات یو انسان داسې چې د هغه دومره حیثیت په علمي میدان کې نه وي، خو د هغه سره شیخ الحدیث هم لیکلی کیږي، شیخ القرآن هم ورسره لیکلی کیږي، علامه لفظ دا خو بدریغه په دې معاشره کې استعمالیږي. هر کس او ناکس د پاره علامه لفظ لیکلی کیږي. او دیم زمنګ دا کم سټیجونه چې دي چې پاغي څوک را بلل کیږي، نو دا کم ناظم چې د سټیج او سیکریټری چې کمی دا ډېره زیاته به احتیاطی کوي. د دروغو تعریفات هم د خلکو کوي، د دروغو القابات هم لګي او انتهایی مبالغه انگیزی په دې کار کې کوي. دا دواړه خبرې خطرناکې دي. د یو انسان متعلق چې ته یو تذکره کې یو لقب استعماله، نو یا به دا په ده کې په رښتیا موجود وي یا به په کې په رښتیا موجود نه وي. که رښتیا په کې موجود نه و، نو تا دروغ وویلې، او که رښتیا په کې موجود و، نو دې اثر ته به کتلی کیږي چې په ده خو څه بد اثر نه کوي، که هغه په دې خوشحاله شو، نو دا د ګناه سبب او ذریعه ته جوړ شو. دی یو لفظ احتیاط سره استعمالول پکاري. موږ دوانو زینو کې به احتیاطی کو، چې د چا سره نم لګي التم به احتیاطی کو، د چا سره چې مینه ده التم به احتیاطی کو، چې د چا سره نه لګي نو د دنیا څومره خراب القابات چې ټوله غل استعمالو، دا د سده او دا دی او دا دی او دا دی.
او د چا سره چې د سي محبت پیدا شي او عقیدت پیدا شي نو د دنیا ټول خ الفاظ داغه د پاره استعمالو. حالانکه دا یو گواهی ده کته د چا رد کې مذمت کې غیبت خو په خپل زمان دي خدا په بهتان کې بدليږي چې په هغه صورت کې چې دغه صفت په دکی موجود نه وي ته په دروغه باندې داغه د مذمت د پاره دغه القابات استعمال کې ورځ د قیامت به د دې تپوس او پوښتنه کیږي چې پلان کې دروغجن نو تا ولی ورته دروغجن ویل، پلان کې دوکه باز نو تا ورته ولی دوکه باز ویل، پلان کې خیانتګر نو تا ورته ولی خائن ویلې. او دی بل طرف ته هم دا حساب او کتاب کیږي چې پلان کې چې پیر نو او تا ورته د خلکو په مخ کې پیر سیب ویل نو د ډېرو خلکو د پاره د دوکې او د شوبې باعث او ذریعه جوړ شو. لانکه شیخ القرآن نو او تا ورته شیخ القرآن وای، لانکه شیخ الحدیث نو تا ورته شیخ الحدیث وای. دا د رسمی او رواجی الفاظ نه دی، دې پس پشت ډیر لوی طاقت او قوت پکار دی. شیخ الحدیث هغه کس ته ویل کیږي چې د احادیث مکمل علم کې مکمل مهارت او عملی تورې قائم، او شیخ القرآن هغه ته ویل کیږي چې د قرآن ټول علوم باندې غته دسترس حاصلی او د هغه خدمات کئ. نو د دوانو وقامات او پوزینو کې ډیر زیات غلطی کیږي. دا خود دی یو رخ شو کون کی خلقه، او بل طرف تا چې د چا تعریب کیږي اپ دې خوشحالیږي چې خپل نوم واوري او پورا القابات ور سره ونه لګي نو سه به سوره شانتی شي، او چې پورا القابات ور سره ولګولې شي نو بس دا طبیعت دې سه حشاش بشاشي او خوشاله شي. دا خطرناک خبره دي. علماو کې کدا خبره داخل شیم خطرناک دي، او که عوامو کې داخل شیم خطرناک دي. یو سړی دې حج کړي دې یو صفت ته، او که هغه ته چا یو موقه کې आवाज کو واجی سه به ورته ونه ویلې، او دا دې به سره شو چې دې سړی مينو واغی سواجی او صاحب راته ونه ویلې، نو دا خود پسندی سره سره په خپل تعریف پسندی کې او ستایش پسندی کې دا سړی مبتلا دی. زمنګ حالات دې تر رسیدلې دي چې موږ لسوک معمولی شانته کم لفظ استعمالی او کم انداز د خطاب استعمالی، نو موږ پاغي باندې بي سوره کیګو پاغي باندې خفکیګو. ډېر زیات خطرناک خبره ده، دې ډېر زیات بد اثرات دي. انسان چې کله دی حتی ورسی چې په خپل تعریفونو باندې خوشحالیږي، د زندګۍ نه حقایق ختم شي، حقیقتونه نه، اس صرف او صرف ظاهری او رواجی کارونه د انسان په دې زندګۍ کې باقی پاتې شي. دا یو خطرناک مرض دی، بلکې علما فرمایي چې دا یو نشه ده. څنګه انسان په نشه کې مبتلا شي دا غینه او خپل پوره یو چیلنج او پوره مسلې. یو انسان چې په خپل تعریف پسندۍ کې مبتلا شي د دین او خپل دام پوره یو مشقت غواړي او پوره یو تکلیف برداشت کول غواړي چې د غټو غټو تعریفونو عادت شولې چې بیا دې هغه تعریف نه کيده، نو لکه نشه چې دیني کړي او غټ واړي د قصبې، او چې کله هغه کیږي نو په صورت کې په سور کې او طبیعت به درست او ټیکی. کچیر ته په دې انسان کې د دې تعریف د اسباب موجودی او دا غي سره سره دا خوخی چې دا الفاظ زما د پاره استعمال شي، نو دا خود پسندیده او تکبر دی. مثال په تور باندې یو سړی انجینیر دی، واقع دروغ نه دی، او دا خوخی چې خلک ماته انجینیر سی بوه، ډاکټر دی، او دا خوخی چې خلک ماته ډاکټر سی بوه. نو په دې صورت کې د دا صفت خوخول او دا لقب خوخول باوجود د دې چې حقیقت د دروغ نه دی، دا د تکبر او د خودپسندۍ خبره ده. د ته ځان ګران دی او ځان ورته خوښ دی، او ځان چې چاته ګران شي خوښ شي دا ګناه کبیره کې مبتلا دی. او د دې اثر بیا دا راوځي چې غټځاني انسان کې راشي، غرور او تکبر راشي. دا خطرناک خطرناک ګناهونه دي، او کدا سبب پدې کې موجود هم نه، او بیا هم خوښي چې خلک مال دا لفظ استعمال کړي، نو په دې صورت کې ډبل نقصان کیږي. یو خو په دې کې د انسان په زندګۍ کې دغه تکبر او خودپسندی راځي، او دویم اثر دا دی چې دروغ د انسان په زندګۍ کې راځي.
دروغ خوخون کې د انسان جوړیږي. یو سړی دی هغه ډاکټر نه دی او هغه وای چې را خلک ماته ډاکټر وای، نو په دې صورت کې خود پسندۍ کې مبتلا شو او دروغ عام کېدو داغي په خوخېدو او داغي ذریعہ جوړېدو د دې ذریعہ هم دا انسان جوړ شو. د آیات مبارک کې الله پاک د دوانو تذکرہ فرمایلی ولا تحسبن الذين يفرحون بما اتوا، چې ګومان دې نه کوي هغه خلک چې هغوی خوشحالي کې په هغه سمانې چې سی کړي دي سی کړي شته حقیقت ته دا کار کړي خو خوشحالي کې پیچ داغي تذکری وشي ويحبون ان يحمدوا بما لم يفعلوا، او دام خوخه چې د دوی تعریف په هغه وکړي شي چې کم کارونه دوی نه دي کړي. یو کار یې کړی دی، جماعت یې جوړ کړی دی، په دې باندې خو خوشحالي کې چې د دې تذکرو شي چې پلان کې ماشاءالله جماعت یې جوړ کړی دی، او دا هغه سره سره دام غواړي چرته خلکو لا صحت نه دی ورکړي، علاج یې چاله نه دی ورکړي، وراس کا کی چاله نه دی ور کړی، نور سخاوت پکې نشته لري. خوشالي کی چې خلک وي چې ډېر زیات سخاوتی دي، نو دا دوه قسمه خلک الله پاک فرمایي فلا تحسبنهم بفوازه من العذاب، دا ګمان مکوي چې دی به د عذاب نه بچي. ولهم عذاب الیم، دی له درناک عذاب دي، ځکه چې دا دوه کارونه موجود دي، سي چې کړی دي داغي تعریف هم خوخي، او سي چې نه دي کړی داغي تعریف هم خوخي، نو دا د بچ کېدو والا نه دي، دوی ته به عذاب ورکولې کی. سوچو کوي خپل ذهنونو ته، خپل حالات ته، خپل سوچونو، خپل فکرونو ته، څومره مقامات د سړي چې پاغي کې مون دا کار په خپل ژوندۍ کې راوسته دي، چې څوک زمونږ د کارونو تعریف کوي پلان کې ماشاءالله د مور فلار ډیر زیات خدمت کوي، ډیر ښه اخلاقی دي، ډیر قلار سړی دی، ډیر سم سړی دی، ډیر رښتونی سړی دی، نو موږ د سغټیګو خوشحالي ګو د دې خبرو سره، او بیا به کې نور سم میلاو کې هغه په موږ کې موجود نه وي، او وی پلان کې تاجد گزارم دی او موږ کې نه موجود، مو خوشاله شو چې الکه تاجد امراله ذکر کړه، سم کار یو کو نور صفات هم پکې ولګو. الله وی دا د عذاب نه بچ کیدونکي خلک نه دي، ولې خپل تعریفونه خوښوي، مده فسندې په خپل زندگی کې ولې راولي. د انسان علامت د دې خبرې دا ده چې د ته ویلې شي چې پلان کې زبردست سړی دی، او دا دغه په جمان دي خوشاله شي، او چې ویلې شي چې زبردست سړی نه دی، او دا په غي باندې خفه شي، نو مده فسندې د دې انسان په زندگی کې راغلي ده. علماء فرمایي د اخلاص علامت داده الذي لا يزيد في عمله مده مادهن ولا ينقص بذم ذامن، چې اخلاص دي ته ویلې کیږي چې څوک دي تعریف کوي نو چې کار کې دي اضافه نه کیږي، او چې څوک دي مذمت کوي نو په کار کې دي کمی نه راځي. حقیقت داده خزانه ده دا خبره، کچرته ستا په زندگی کې دا خبره رااله چې د خلکو په تعریفونو باندې پتا اثر نه کیده، او د خلکو په مذمتونو باندې پتا اثر نه کیده، بس بیا ته بچای، بیا ته مخلص، بیا به بس ارز کې کار کې او خلکو ته به محتاج او ضرورتمند نه، او که خلکو دي تعریفونه کول او بیا دي کار سی واکاو، او خلکو دي تعریفونه نه کول او کار دي کمو، نو د الله رضا ستا په زندگی کې نشته دي. به غوته د خلکو د پاره لګي، بس چې کې د خلکو د تعریف د پاره کې، چې منی کې د خلکو د مذمت په تور منی کې. معاشره کې یو کسی پردو مړو ژوندو کې خدمت کوي، چې څوک تعریفو کې پلان کې سم خدمتی دي، ماشاءالله ارسته ولاړ دی او کار لغاړه ور کوي، نو بس بل اورز دا غین هم ډیر کار کوي، چې لکه خلک وی تعریف کوي او کار درست دی او ټیک دی، او چې اورز د سیو شي چې دا خدا کار او کې خصوصو کې تعریفونه کې، یا د دغه کار به وجود څوک د سم مذمتو کې مړه دا اسه خود غرض د خپل مقصد لراغله، او دا وای مړه زما سره کار دی چې دا کار کوم، اړولې کوم نه زلا دومره مهنت کوم او دومره مشقت کوم او څوک را نه خنوي، نو دا خطرناک خبره ده. په زندگی کې اخلاص ګوره نشته دي، دا د خلکو د پاره کې دا جمله انتهایی خطرناک ده، چې انسان وي مړه موږ ناسم څوک خنوي، نو لته دا کارونه د خلکو خو ویلو د پاره کې سو، د خلکو خو ویلو د پاره چې کې نصر زرسانه پاتې شوی دی په خاورو باندې تاقینات کړي دي، دا الله پنس د خکېدو د پاره او کسر زر بده دینه جوړ شي، دا سر زر بخې دی خو د خپل کار نه جوړه، او یې مړه داخل کو سره د نیکی کولو دور نه دی مکو چا سره نی، زکه دا خبره کوي چې خلک د نیکی بدله نه ورکي، نو ته د نیکی بدله د خلکو نه غواړي، دا الله نه غواړي،
کدا الله نه دی غختلو نو که خلکو دل بدله در کول او کنه ته مطمئن وي او چې دا الله د ذات د پاره دی یو کار کو کچا دی تعریف کو کچا دی مذمت کو ستا کار به درسو ټیک بو او چې کله ستا په زندګی کې د سراله چې نظر دی خلکو ته شو نو اخلاص تا د جن مکمل تور باندې ختم شو. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لا وعینہ ابن حسن او اقرہ ابن حابس رالا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ او باچا دے او دیتا وی رجیل تا یزمکا دا زخراب دا ٹک ندا تا سو منگ لے اجازت را کہ اغزمکا با منگ ٹک کو زان لا منگ با دی فیدو چا تا کو دا قومو دا ملت با فیدو شی غنم با پی کی گی و نور فصلون با پی کی گی نو قوم و ملت تا با داغی فیدی. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ د دې خوښه مرګرو سره مشوره وکړه چې د دې سړو دا خبره څنګه ده. مرګرو ټولو مشوره ورکړه چې او جی ټیک ده ځمکه به دوی آباد کی او دا خود اسلامی مملکت فایده ده موږ ته به فایده ده دینه اورس نو بس گواهی ولا اولی کلا چې دا ځمکه موږ دوی له ورکو او دا ځمکه دوی آباد کی او دا به د دوی سره دی. سوچ وکړو چې په اسلامي مملکت کې او د صحابه کرامو په دور کې پس د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نه د ټولو نه غټ سړی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دی. نو راشد په دې مجلس کې موجود نو اسې نه سبا هغه مخالفت وکي نو د هغه نم په دې معنی د صحت واخله او هغه په دې معنی گواک چې سبا مسله نه جوړیږي چې لاړ عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ هغه خپل اوختو هغه مالش کو ورته ویږي موږ دا خبر راوړې په دې گوا جوړ شه هغه ویل لږ صبر وکړئ چې دا خپل اوخو مالش کم کړه. دوی ویل نه چې زموږ تعدي د خیر دی دا اوخ پرې ده او زموږ دومره خبره نه ده زر زر وګورو پس په دې معنی موږ له دستخط وکړه چې ته په دې ګوا شي. او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خلیفه وقت په اسم فیصله کړې ده خو ستاسو دا کار په کې موږ د سیاسي اضافي شانتي اخلو. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې کاغذ وکتو ویل نه وزی پاک اسلام به بعضو خلکو لا بعض سیزونه د دې وجې نه ورکول چې د اسلام ته نږدې شي. اسلام تا هغه وخت کې ضرورت و کمزوري اوس اسلام مضبوط شوی دی چې د ټولو خلکو په کیسه د تعالی بالکل در کولو ته زه تیار نه یم. او بس هغه کاغذ راواغیسته اخو کچا خطو بس په هغې لاړې پورې کړې ویستې وران کو خط او ویل ځئ دوی را له حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ نه واپس شو. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لارال ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تف سخت الفاظ کوي یار جی من په دې فیصله نه رسیدو چې دا خلیفہ ته حکومت دی هغه ول ولی څه چل شوی تا سره له فیصله وکړه چې زمکه تاسو شولا او عمر صاحب په غصم شو وران ام کړه له کاغذ او ول چې نه کوم ځای شابه نو قبل سو کې تاسو سوچو کې چې هغه د سیو خبر راغلی او چې بایچه وخت یو فیصله کوي او هغه جاری کوي یو حکم او یو کس لذی او هغه د هغې مخالفت کوي او ختمی هغه او بیا هغه خلک راځي او بچه وخت دا الفاظ استعمالوي چې موږ نه پوهیږو چې ته وزیر اعظم یو که دا وزیر اعظم ته صدر یو که دا صدر دی نو هغه له به څومره غصه ورتله او څومره به خفه کېده. هغه ویل یاره جی خبره دا ده چې هغه خلافت غواړي نه یعنی هغه د دې لایق او مستحق و په ښه طریقې دا خلافت کولی شو خو هغه کې دا خبره نشته دی نیکی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ را لے او ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا ادرت اخکار اخکارے اور تولتا چی دے خلکو لدازمکا ور کرے دا دا دی پس بنیاد ور کرے اغل جی دے دی مرگورو سرمی مشورہ اکڑا خلکو ویل دے کی فیدہ دا وارے کا ویل دے کی دا ٹولو خلکو ایسا دا دا ٹولو خلکو لچی دی نی ور کری بالکل گورے چی دا ور نکی او تا سوک را غلے چی دا تا تقسیمون کی اوپا دے کی دا دی خلکو بس خصوصی حصے کے بجائے د دې چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سرت کړي وي چې نه ما په مشوره کړي دا ودي کې دا فائدہ ده. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایل او عمر ما تا ته ویل چې دا کار ته سنبالولې شي دا خلاف او تا په زور زما په ولو دار आवाज اوس درته پته ولګیدل زما فیصله کمزوري او ستا فیصله ټیکوا او هم ته د دې لایق او مستحق دا کار به تا سنبال کړي وي دا د اخلاص علامت ده چې که تعریف اونه شو بیا مطمئن دي که مذمت او شو بیا مطمئن دي که چا ستا تعریف کو تا کار کو چې تعریف بند شو کار بند شو د دې مطلب دا دی چې ته د خلکو تعریفونو له کار کې د الله رضا لې نه کې که خلکو مذمت نه کو کار دې کو او خلکو مذمت شروع کو او تا کار بند کو دا د دې خبرې علامت دی چې د الله رضا له ته نه لګیا د خلکو د پاره ته دا ټول کارونه کې نو دا د انسان د اخلاص د ټولو نه مخالف خبره ده. حدیث مبارک کې راغلی حضرت پاک صلی الله علیه وسلم نه تپوس شو
چې افضل صدقه کومه یوه ده. حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل الصدقه علی ذی الرحم الکاشه، دا هغه رشتہ دار باندې صدقه کول چې سخت کینه تاثر ساتي، مخالف دي، مزمت کوي، مخالفت کوي، سازشونه ستا کوي، امق رشتہ دار له صدقه ورکوه دا افضل. محدثین د دې حدیث مبارک په تشریح کې یو عجیب شانت نقطه لیکلی دا، یو وجه دام بیان کړی چې پدی کینی ختمیږي، استا مخالفتونه کوي او ته په پرزونه کې ختمي بشي، کینی ماحول به ټیک شي. او یو عجیب خبره په دام لیکلی دا چې پدی کې د تعریف تم د چانه نه، یو رشتہ دار ساده سي دي چې هغه تاسو سره خط تعلق ساتي او هر وخت ستا تعریفونه کوي چې جی صاحب خود سه خسړی دي، او به زمون کور ټول په دم باندې آباد دي، او بس دا خود د پمنګ باندې ټول احسانات دي. نو پدې کې ته کې دې شي د تعریف په خوان کې راشي او د سره د احسانات د دې د پاره کې، او یو د فرشتہ دارانو کې د سه مخالف دي اډو خد نه وینه او تا غل صدقی ورکه، دا دې خبره مطلب دی چې تی د الله رضا د پاره کې د خلکو د تعریفونو د پاره او د وجوهات او د اسباب د پاره نه کې، دا کار مشکل او ګران دی. څوک بستا تعریف نه کې او تب کار کې سب حوصله ماتيږي، خو څومره چې دا کار ګران دی نو پتل د میزان کې دا درونم دی، د دې اجر او ثواب هم انسان ته زیات ملاويږي. زهد یعنی د اخرت رغبت پیدا کول او د دنیا نبی رغبتی، داغه تعریف هم دا شوه دی چې انسان پاغه کې د تعریف پسندۍ نه بچ، د خلکو نه تعریف او مدح دا نه غواړي، ځکه چې زهد ویلې کېږي د تا چې د غیر الله سره تعلق ختم شي او د الله سره تعلق مضبوط شي، دا پاغه وخت کې کېږي چې ته د خلکو د تعریفونو ځان محتاج او نه غاړي. امام اوزائی رحم الله فرمای از زهد فی دنیا ترک المحمده، چې په دنیا کې زهد دی ته ویلې کېږي، بی رغبتی دی ته ویلې کېږي چې د خلکو د تعریفونو ته بالکل پروا نه کوي. تعمل العمل لا تريد ان يحمدك الناس عليه، ته یو کار کې او بالکل دې دې خوښ نه چې زما تعریف په دې باندې وشي، تعریفونه د خلکو بالکل نه غواړي. نو دا صحیح زهد دی، دا صحیح د دنیا نه مخ اړول دي او د آخرت صحیح فکر پیدا کېدل دي د انسان په زندګۍ کې. من تعلقاتم د اغه علما سره او د اغه نیکانو خلکو سره قیمو چې څوکم تعریفونه کوي او چې څوک زمونږ مزاحمت کوي چې تاسو کې دا کار دی دا کار دی دا کار دی، زمونږ د خلکو بدی شي. د دې مطلب دا شو چې د دې نیکو خلکو سره دا تعلق چې من قیمو د الله د ذات د پاره نه قیمو، دا تعلق صرف د دې خپل نفس د پاره قیمو چې زور شمو په ډک مجلس کې وای چې دا خود بلا بچي دی، د په شانتی اړو څوک شته دی نه، زمنګ تعریفو کې مدو کې د دقه د پاره منګ لګي د سي خلک مخ خو، دا خبره درست او ټیک نه ده. مفتی عبد الله برمی سے بفرمایل چې کله تاسو د یو عالم سره تعلق جوړوي نو ډیر تعلق د سي عالم سره جوړ کې چې د خلکو په مخ کې تاسو بی عزتی کولای شي، او فرمایل به چې دا چپړه راواخلي استاد مخ په وخلې شي، ځکه د عالم سره خو چې ته تعلق جوړې د خپل ځان د اصلاح د پاره جوړې، نو چې د خلکو په مخ کې ستا اصلاح نشي کولای، ستا تعریفونه کوي نو ستا به اصلاح چرته وشي، ته خو به نور هم په نقصانونو په ضرورونو کې مبتلا شي. زمونږ په دنیا کې ټول تعلقات د عقی خلکو سره جوړیږي چې څوک به زمونږ تعریفونه کوي او تعریفونو کې لګي په هغې کې بس هر وخت باسونه او تذکرې کوي، او چې څوک په مونږ باندې تنقید کوي زمونږ مزمت کوي زمونږ سره د هغه تعلق بالکل نه جوړیږي. او خطرناکه خبره د ټولو نه دا ده چې یو انسان د خلکو په منځ کې خو مقبولي او د الله په نیز مقبول نه وي، دا ډېره زیاته عجیبه خبره. په ټوله دنیا کې د زما مشهور شم او ټول خلک د زما تعریفونه کوي چې سم بزرگ دی او سم ښه سړی دی، او چې الله وایي بیکار سړی دی او د دې حیثیت نشته، نو تاسو وایي د دې خلکو د تعریفونو به مال څه فایده راکړي؟ ځن کدن کې به په ماته سهولت ملاو شي، قبر کې به په ملاو شي، آخرت کې به په ملاو شي، بالکل نه ملاویږي. او دا ټوله دنیا دی وایي چې دا بیکار دی، خو چې الله ویل دا سم سړی دی، نو دا خلک نه زما ځن کدن سختولی شي، نه زما قبر خطرناک کولی شي، نه مې آخرت خطر. اصل د الله سره تعلق جوړول دي او د الله سره تعلق مضبوط کول دي او ټیک کول دي. ټول دنیا کې ټول خلک صفاتونه کوي خده خده خده، او د فرشتو په مجلس کې مزمت کیږي چې خسړې نه دی ګناګار دی، نو د فرشتو مجلس خده کده انسانانو مجلس خده، فرشته خو گوا دی په مونږ باندې، فرشته خو حقیقت وای، فرشته نو خو نه پټیږي، خلک خو په دوکو کې مبتلا کیږي، خلکو ته غلط فهمیانی کیږي. علامه ابن قیم رحم الله فرمای چې څومره خلک د سیدی چې دا وی زړونه الټه دی، وی چې زمونږ زړونه ټیک دي،
څومره خلک د سړي چې دا غوي زړونه کټ شي او دوی زمونږ زړونه روغ دي څومره خلک د سړي چې دا غوي زړونه مسخ شي دي او دوی زمونږ زړونه درست او ټیک دي په دنیا کې یو مریض د سړي چې هغه ته د خپل مرض پته لګي اب ځان له علاج هم کوي هر څه به کوي او یو سړی دا د تندې زړه ختم شوي او دته پته هم نه لګي دماغ ختم شوي دته پته هم نه لګي ګردې ختم شوي دته پته هم نه لګي همدا حیثیت د انسان هم چې دا خلک کله د خلکو د تعریفونو په جال کې راګیر شي او خوش فهمۍ کې مبتلا شي د ننه ارزه طبی او داوی کار ټیک دی کار ټیک دی مړه ټول خلک وي بس ټیک دی نو د دې وجنا هلاکت او بربادی ته ورسی او د په زندګۍ کې بالکل د اصلاح اس قسمه فکر پیدا نشي د چا تعریف کول جدا سیز دی او تعریف خو خول جدا سیز دی تعریف کچرتا ستاسو کوکی او پدې کې د پسندۍ دا لفظ دی ته نو غواړي چې خلک زما تعریف وکړي بیا هم خلک ستاسو تعریف کوي نو دا د نقصان خبره نه ده نقصان پکې الله جوړیږي چې خلک ستاسو تعریف کوي او ته په خوشاله کې کته په نو خوشاله کې او خلک ستاسو تعریفونه کوي دا د نقصان او د ضرر خبره نه ده حضرت ابو دردا رضی الله تعالی عنہ حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنہ د حذیفه صلی الله علیه وسلم نه تپوسو کو یا رسول الله ارایت الرجل يعمل العمل من الخير يحمده الناس عليه یو سړی د نیکی یو کارو کی او خلک باغی باندې د تعریفونه وکي نو د دې متعلق تاسو څه خیال لري زوی فاق اسلام فرمایل تلک عاجل بشر المؤمن دا د مؤمن هغه نقد خوشبری ده نو کته تعریف نه خوخه او خلکو ستا تعریف کو نقصان نه کوي نقصان به ال پیدا کیږي چې تم په خوشحالي کې او تم او غواړي چې د دې سيزونو تعریفونه وشي او د دې تذکره وشي چې د الله نه امید ستای چې را د خلک می تعریف کو ان شاء الله اخرت کې براسه په الله معاملې خو کی نو خو خبره ده د الله نو امید ساتل پکار دي او کته په خوشحالي کې په دې حیثیت مانی چې زما عزت سی واشي زما شهرت سی واشي خلک زما قدر او احترام وکي نو دا بیا د اخلاص خلاف خبره ده نقصانی او ضروری خبره ده شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی سے پخپل یو سفرنامه کې لیکلی دي چې یو سړی ستا تعریف کوي بس اوقات د مشرانو سره دسی ډیر کیږي یو مجلس لاړ شي کانفرنس لاړ شي تلته خلک تعریفونه کوي نو فرمایي زما عادت په دغه وخت کې داده چې زر خپل ګناهونه ځان تر مخې ته کم او یا الله دا ستا رحم او کرم دی چې د خلکو نه زما د ګناهونه پټ کړی دي که زما دا ګناهونه په دې خلکو باندې ښکاره وي نو زما دا نوم بم چا په خولې باندې نه وي غست یو خدا کار وکم دویم دا کار وکم زر دعا وکم یا الله دا دوی چې څنګه وي ما دا قصې جوړ کړي دا دوی می چې څنګه صفاتونه کوي حقیقت کې می عمده قصې جوړ کړي نو چې کله دا خبره د یو انسان په زندګۍ کې راشي بیا د خلکو تعریفونه د ته نقصان او ضرر نه رسي نور علماء دا هم فرمایلی دي چې کله د یو انسان تعریف کیږي په دغه وخت کې دا وایي چې دا تعریف خو خول دا د منافقانو کار دی الحمدلله زه منافق نیم نه خوښوم د دې خلکو دا تعریفونه که دا احساس یو انسان کې پیدا شي چې دا کار د منافقانو دی بیا به د خلکو په تعریفونو باندې دا نه خوشحالیږي وهب ابن منبه رحم الله فرمایي ختال المنافق ای یحب الحمد و یکره الذم چې دا د منافق علامت دی چې په تعریفونو خوشحالیږي او په تنقید باندې خفه کیږي منافق سړی چې داغه تعریفونه کیږي خوشحالیږي او چې تعریفونه نه کیږي پاغه باندې خفه کیږي نو بل ایبونه به مخه تکیری او بیا به یا الله زه خدای ما خودی خلکو پیجندل یم او دا دوی چې پیجندل یم دا هم ګوره ستاره رحم او کرم دی په ما باندې که زما دا ګناهونه دی په دوی باندې ښکار کړی وې دا سلوک به را سره نه وکړي علامه ابن مهریز رحم الله داغه چا تعریف کو اغزان سویل و ما یدریک و ما علمک تا ته صفته زما متعلق او ته صفویږي چې زه څومره ګناګارم ته پویږي نه خبر نه ځکه زما دا تعریفونه کې عبد الله ابن مبارک رحم الله متعلق امراغلی فرمای اذا عرفت نفسك لم يضرك ما قيل عليك چې کله تا تخپل نفس معلوم خپل گناهونه رته مخې ته نو که څوک ستا تعریفونه کوي اس قسمه نقصان او ضرر بتاته نه درکې جعفر ابن زید رحم الله داغه چا تعریف کو هغه فرمایل انهم لم يعرفوني دې خلکو زپې جندلې نه ما کدي خلکو چرته زپې جندلې وې نبی ابو دی خلکو زما د سې تذکرہ نه کوله
نو دا درې کارونه بکې. یو کار به دا کې چې خپل ګناهونه به مخې ته کې وي، دا خلک نه پوهېږي زما په دې ګناهونو، زه خو پلان کېم او دوی وایي دسې دی او دسې دی او دسې دی. او دویم به داسې وکړي چې بووایي چې په دې خوشحالېدل ګورې د منافقانو کار دی، نه پرې خوشحالېږم. او درېیم به دا کار وکړي چې فوري به د الله نه دعا وغواړي چې الله دا خلک څنګه وایي ما همدغسې جوړ کړي. یو انسان کې چې کله دا عادت پیدا شي، نو بیا دا انسان یو نیکی معمولی نه ګڼي. دا دو صفتونه بالکل جدا جدا دي. د نیکی کولو نه مخکې به نیکی معمولی نه ګڼي، او چې نیکی وکړي به بی غټه نه ګڼي. که د نیکی کولو نه مخکې د نیکی معمولی وګڼله، نو په دغه صورت کې به بیا دا نیکی اونه کې، او که د نیکی کولو نه پس د دا نیکی غټه وګڼله، نو ضایع به کې نقصان او ضرر به تاته د دې ورسي. نو د دې دواړو خبرو خیال وساتي. حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ جلیل القدر صحابی دی، کله چې په بستر مرګ باندې پروت و، نو یو قابل خاطر خپل بچی ناست و، خپل بچو ته اذکرو صاحب الرغیف، دا غیوی روټۍ والا سړی یاد کړي. ویل جی پوی نه شو د روټۍ والا د سړی څه مطلب دی. نو ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې یو سړی د سیو چې اویا کاله هغه مسلسل عبادت وکړو، بیا شیطان په ګناه کې مبتلا کو، د یو زنانه سره تعلقات جوړ شول، وو ورځې وو شپې د دې سره تعلقات ساتل، ربط ورسره ساتو، ناجایز رابطې ورسره، بیا د هغې نه پس د ته احساس وشو چې هلکه دا کار خو غلط دی، ولې پردی زنانه سره تعلق ساتي. بس دا د هغه ځای نه راووتو، د توبې دپاره روان شو، قدم په قدم باندې بې دوه رکاته د توبې مونځ کو، الله ته به سجده کوله، دعا به کوله یا الله ما معاف کړي. چې یو مقام ته ورسېدو، یو دولس غریبانان په یو ځای کې ناست و، بس دا میسته د هغوی په منځ کې کېناست. یو سړی رالی او د هغه به عام عادت دو چې هغه به راتو او دولس روټۍ به راوړلې او په دوی باندې به یې تقسیمولې په دې غریبانانو باندې. چې هغه دولس روټۍ راوړې په منځ کې خدا ناست و، ټولو له یو یو روټۍ ورکړه، یو کس پکې پاتې شو، هغه ورته ویل ماله روټۍ راکړه. ده ویل ما خو پوره روټۍ راوړې دي، روټۍ څنګه کمه شو؟ هلکه ویل تاسو کې خو چا دوه روټۍ نه دي اخیستې. نو چا هم پکې دوه روټۍ نه وي اخیستې، بس هغه ته الټه غوسه شو، وی تاسې دروغ وې، زه تاله د دې نه پس روټۍ اوړو در کوم نه، او ګوره تا خو روټۍ اخیستې ده، وی چې ما روټۍ نه ده اخیستې، بس روان شو لاړ. نو دې نیک سړی چې د وو ورځې په ګناهونو کې مبتلا شي و، او روټۍ خو دا اخیستې و، دا پکې زیتی کسو، نو دا هغه روټۍ راواخیسته او اغلې ورکړله. حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې کله د دې انسان اعمال وکتللې، نو اویا کاله کوم عبادت چې د کړو هغه سپک شلو په مقابله د هغه اوو ورځو د ګناه کې چې د پردی زنانه سره تعلق ساتل. ډېره زیاته عجیبه خبره ده، اویا کاله مسلسل عبادت په یو تله کې واچولې شو، اوو ورځې د پردی زنانه سره صرف ربط او تعلق ساتلې شي او ناجایز، نو هغه ګناه درنه شوله. بیا فرمایي چې کله د نیکو د عبادت په دې تله کې دا یو روټۍ کې خودلې شوله، نو داغه اوو ورځو هغه ګناه د هغې په ذریع سره سپکه شوله. نو یو نیکی دا به سپکه نه ګڼي، کیدای شي په دې کې ډېر لوی خیر وي، او بل دا چې هیڅ یو سړی به هم سپک نه ګڼي. کیدای شي هغه یو نیکی داسې کړی چې هغه نیکی د دې ټول کائنات نه درنی، او د هغې په وجه باندې د هغه اعمال اوچت شوي، خو دا خپله نیکی چې یو ځل تا کړې ده، نو دا به بیا غټ هم نه ګڼي. که غټه دې ګڼله، نو بیا به ته خود پسندۍ کې مبتلا شي، او د خلکو تعریفونو ته به محتاج شي، دا به د نقصان او د ضرر خبرې. کله چې د انسان په زندګۍ کې تعریف پسندي راشي، دا د خلکو مادي او تعریفونه چې د ده په باره کې کوي دا خوښۍ، نو دوه غټ نقصانات د دې کېږي. یو دا انسان د خپل ځان جایزه بیا نه اخلي، او ما ټول خلک وایي چې دا خو ډېر ښه سړی دی، بس ښه سړی به، نو د ځان جایزه نه اخلي. دویم دا چې د انسان بیا د ځان اصلاح نه کوي، د چا تنقید برداشت کوي نه. یو عام سړی دی چې چرته تعریف نه دی کړی، چې مخالفت وکړو مذمت وکړو، نو په هغه باندې دومره بدې نه لګي. او یو سړی دی ټوله دنیا وایي دا ښه سړی دی، او هر سړی تعریفونه کوي، یو سړی مذمت وکړو، په هغه ډېر سخت لګي. نو بیا څوک د چا تنقید هم نشي برداشت کولی، مذمت هم نشي برداشت کولی. او چې تنقید څوک د چا نه برداشت کوي، مذمت څوک د چا نه اوري، دا د ځان جایزه نه اخلي. او د ځان جایزه چې یو انسان نه اخلي، نو په دغه صورت کې بیا دغه انسان د خپل ځان د اصلاح فکر او سوچ نه کوي. یو سیز دی د خلکو تعریف کول، د چا داسې تعریف کول چې د هغې په وجه باندې اپ دې ګناه کې مبتلا شي، دا ناجایز.
د دینه په حدیث مبارکه کې په سختۍ سره من راغلي چې د چا د سي تعریف مکو چې هغه په خود پسندۍ کې مبتلا شي، تکبر کې مبتلا شي، او دې تعریفونو باندې هغه خوشاله شي، دا خو لته د ګناه سبب او ذریعہ جوړ شو. خو یو سیز د حوصله ابزایی کول، بس اوقات د حوصله ابزایی نه بغیر یو کار کیږي نه، کته تعریفونه کې مدونه کې د سړی حوصله ابزایی نه کی. یو بچی دی یو کار یې کړی دی، کتی تعریف نه کې باغه صورت کې هغه ماشوم چې کم دی نو داغه کار هغه شوق او رغبت داغه نه سټ کیږي، حوصله ورته نه ملاویږي. بالخصوص ازدواجی زندگی دا یاد ساتي د خزه او د خاون کم زندگی چي ده، په دې کې د یو بل تعریف کول او حوصله ابزایی کول دا ګور ډیر زیات اهم سیز دی، په دې معنی د دې بنیاد قائم دی. ایس سم ولما راوړه خو خط اسکرې اوکا دومره صفی ملاویږي چې ټول دنیا ول راوړې دومره اثر پاږي کې نه کې. اوس بد دې دوانو سیزونو نه انسان بچکیږي څنګه چې دا نقصان هم پکې پیدا نشي او دا کار هم درست شو ټیک شي، نو دا غي اثر او نتیجه دا ده چې دوه قسم کارونه د دې انسان په زندګۍ کې راشي. یو خدا صرف بقدر ضرورت کوي، صرف او صرف بقدر ضرورت. علما وی د چا تعریف کول د حوصله افزایی د پاره دا کار دا یو علاج دی، او علاج الف د مندی چې تی بقدر ضرورت وکي دوی د لچا در کړل ستا بیماری په خاتمیږي، فایده به تا ته ملاویږي. خدا به الا درسی او الا بټی کی چې ډاکټر درته سمره ویلی اقوم ره وکي، که دا غینه د سیوا کړه نقصان او ضرر د لدر کوي. نو کچرته د یو کشر یو ماته ته تعریف کې بقدر ضرورت وې کې چې صرف او صرف د حوصله ابزایو شي، دا په تکبر او په غرور کې مبتلا نشي. حضرت حسن بصری رحم الله د دې یو آسان علاج خودلې، ځکه دا کار ډیر زیات ګران دی چې دا ما سمرو کو بقدر ضرورت مې کو که د ضرورت نه ما سیوا مې وکو، دا مې فایده مند وکو که دا مې نقصانی وکو. ا پر مې د تعریف وځه دعا کوي، یو کس یو کار وکي تعریفونه مه کوي، دعا ورته وکي الله دې تعالی جزای خیر درکي، الله در سره خو کا، الله دې کامیاب کا، لوی شي که دعا دې وکړه نو دا ټول نقصانات به تیوزي او دا ټول خیرونه به په دې کې داخل شي. نو زما محترم مسلمانان ورونو، معاشره خو اسیم د قسمه قسمه فتنونه او د قسمه قسمه ګناهونو نه ډکه شوې ده. خو کم دو ګناهونه چې ډېر زیات په معاشره کې عام دي، یو تیر هفته د هغې تذکره وشوه، شهرت پسندي، مشهورتیا خوښول، لا ډېر زیات عام شوي او خلک یې ګناه نه ګڼي. او دویم مدح پسندي، د خلکو تعریفونه خوښول، دا په معاشره کې بی انتها عام شوي، عام هم په دې کې مبتلا شوي، خاص هم په دې کې مبتلا شوي. الا ماشاءالله د دې دو سیزونو نه ځان وساتئ، دا د تکبر د غرور د خودپسندۍ اسباب دي. د دې په ذریعې سره د انسانانو په زندګۍ کې اخلاص ختمیږي، او د دې په وجه باندې د انسانانو په زندګۍ کې ریا پیدا کیږي. الله پاک دې موږ ټولو نه راضي شي. وما علینا الا البلاء. امامین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. لازم گناهونه معاف کی، من ټول ناراضی شي، بل محبوب بندگان هم جوړ کی، اخلاص تقوا اللهیت هم نصیب کی، در قسم ظاهری باطینو بیمارون هم محفوظ کی، ظاهری و باطینی فتنون هم محفوظ کی، ظاهری و باطینی امراض هم محفوظ کی. من ټول ناراضی شي، امت مسلمه په حال باندې رحم وکي، آفات و حوادثات نو ټول امت یا الله محفوظ کی، پاکستان او تمام اسلامی بلاد حفاظت وکي، د دین خدمت څوک په کوم شوبه کې یا الله مغبول کی، ترقی نصیب کی. یا الله زمنگ تمام جائز حاجات پورا کی، ناجائز خواہشات و نمو ساتے معاشرہ کی سمر گناہونا عام شوی دی، یا الله یو یو مسلمان داغین محفوظ کی، دا حرمین و شریفین و حفاظتو کی، دا مدارس و خانقاہون و مرکزون حفاظتو کی، دا علماء و حفاظتو کی، دا مسلمانان و دا قائد و نظریات و حفاظتو کی. معشومان یا الله زمنگ نیکمل صالح حلوی کی، بشران عمرون و کم برکتون واچے. وصل اللہ تعالی الاخرہ. اذان کی گی بے انشاءاللہ سنت کو.